سلامونه مې قبول کړئ قدرمنو درنو دوستانو. زموږ ستاسو په ټولنه کې زموږ ستاسو په معاشره کې یو ډېر لوی دردونکې خبره ده چې غربت ډېر زیات دی. د دې غربت په وجه باندې ډېر ځوانان د کوره مسافر دي، د کوره بهر دي. خو نن تاسو سره د معلومات شریکوم چې کله هم یو انسان په کلونو باندې خپله ښځه په کور کې پرېږدي، نو هغه ښځه بیا په کومه طریقه باندې د خپل شوق پوره کولو کوشش کوي یا نورې داسې لارې چارې لټوي. په دې ویډیو کې در سره دا خبرې ټولې شریکوم، خو په یو خبره باندې تاسو هم پوهول غواړم چې په هغه په یاد ولرئ. دا خبرې زه هېڅکله هم نه کوم، دا خبرې د کتابونو او د اسلامي نقطه نظر تاسو سره شریکوم، ځکه چې عمر رضی الله عنه په وخت کې یوې ښځې همدغسې فریاد کولو. هغه د شپې روانو او دغسې هغه د یو ښځې فریاد واورېدو چې د خپل خاوند په باره کې کولو. نو کله چې بیا هغه کور ته راغی او پوښتنه یې وکړله چې یو ښځه د خپل خاوند نه بغیر څومره وخت تېرولی شي، نو خپلې بیبي ورته 4 ګوتې ونیولې، یعنې 4 میاشتې. نو د دې مفهوم داسې دی چې هېڅکله هم یو خاوند ته نه دي پکار د خپلې ښځې نه 4 میاشتو نه پس هم ډېره مسافري وکړي او لرې ترې پاتې شي. همدې وجه باندې هغه حکم وکړو چې یو فوجي یا یو د هغه وخت په حکومت کې او یا په خلافت کې چې کوم کسانو هغوی به د 4 میاشتو نه زیات مسافري نه کوي. نو قدرمنو، د دې ویډیو جوړولو مقصد دا دی چې نن سبا هر انسان د غریبۍ د وجې مسافر دی، بیا کلونه بهر تېروي او داسې مشکلات بیا په کور کې پیدا کېږي چې ښځه یې په یو په بلو لارو باندې د خپل شهوت پوره کولو کوشش کوي. اگر که ټولې مېرمنې ټولې ښځې داسې نه وي، خو پکار ده چې که یو انسان بهر ملک کې سیټي نو خپله مېرمن هم ځان پسې بوځي، او که نه وي نو بیا داسې کول پکار دي چې کوشش کوي زر خپل وطن ته خپلو بچو ته راشي. الله پاک دې د هېڅ چا هم مجبورۍ دومره نه زیاتوي چې هغه ترې بهر ملکونو ته مسافر شي. زموږ د ویډیو باندې د څوک خوا نه بدوي، زړه دې پرې نه خفه کوي. زموږ مقصد دا وي چې تاسو سره داسې معلومات شریکو چې تاسو د هغې نه لږه زده کړه هم وکړئ، نو دا ډېره لویه خبره ده.